تر څنګه ناسته اون غوښتل چې د کاپیسا او ولایت ته په دغه موده کې چې دی دلته والی شوی ده څومره کارونه یې کړي دي دې ولایت ته او څومره دې ولایت پرمختګ کړی ده چې تاسو ورته را بولو چې دی څه وایي که نه. اول سلام علیکم. وعلیکم السلام آقا، ستړی مې شي او ډېر خوشحاله یم چې تاسو نن ولایت کاپیسا ته راغلي یاستئ. ستاسو د تلویزیون لیدونکو ته احترامات خپل سلامونه وړاندې کوم، ډېر خوشحاله یم. الله تعالی دې وبخښه. والي صاحب، څومره وخت کېږي چې تاسو دلته د والي په صفت باندې دنده ترسره کوئ؟ تقریبا یو نیم کال دی چې زه په صفت د والي د کاپیسا وظیفه مې اغستې ده او کار کوم دلته. ښه، او تاسو خو خبر یاست چې زموږ خپرونه چې ده هغه د خبردار خپرونه ده. مونږ هر چا ته خبرداری ورکوو، که چیرې د کار وکوم نو زموږ په مونږ کامره به تاسو پسې، او که چیرې مو خدمت ونه کړ دې وطن ته هم کامره به درپسې. خو مونږ مخکې له دې نه چې تاسو دلته والي وئ راغلي و، د ده ځای دغه باسازي و، په دې شیانو باندې مونږ کار کړی ده، لیدلی دي که نه؟ خو اوس کاملا تغییرات راغلي په دې ولایت کې، ځکه چې مونږ د تګاب ولسوالۍ ته لاړو، په دې لویه لاره باندې ماښام سبعي دغه امنیتي ګواښونه نه و، هلته مونږ خپرونې جوړې کړلې، خلک ډېر خوشحاله وو. دا راته وایه چې دې ولایت ته تاسو داسې څه کړي دي که نه چې دا خلک تاسو نه خوشحاله وي؟ نو مننه ډېره، او یقینا چې مونږ د دې نه مخکې چې د خبردار خپرونه راشي مونږ ځان خبردار کړی وو. نو بس کوشش هم کړی دی چې په دې یو نیم کال کې آکا مونږ ټولې خپل هغه ښه هلې ځلې په کار اچولي دي الحمدلله. یو خو ډېر شکر دی چې تاسو خپله ولیدل چې کاپیسا ولایت لکه مونږ چې کوم دعوه کوو چې پرامنه ولایت دی، نو تاسو ډېر شکر دی چې سفر وکړه مرکز ته، حتی تګاب ته دې سفر وکړه، تګاب دې ولیده. نو دا هم انشاءالله دا قضاوت به تا ته پرېږدو، او چې تاسو دا قضاوت وکړئ چې وضع امنیتي زموږ ډېره شکر دی ښه شوې ده. او خاصتا دغه درې میاشتې چې مونږ د انتقال په پروسه کې تللي وو، رسما دلته اوس خارجیان د دې ځای نه وتلي دي، اما زموږ امنیتي وضعیت ښه شوی دی. کومه داسې ناخواله داسې مهمه واقعه په امنیتي بخشونو کې نه لرو. زه ډېر خوشحاله یم چې دا زموږ د شریفو وطنوالو پوره همکاری ده او همغږي ده مونږ سره، د حکومت سره، چې مونږ وکولی شو چې امنیت دلته تامین شي. راغلو په بازسازۍ کې یقینا چې زه به د همدې ځای نه چې مقام ولایت کې زه ورته ناست یو د کاپیسا، نو چې زه کله راغلم دلته مقام ولایت لکه یو بې دروازې او بې دیواره او انګړ یو شی و، چې لکه یو سل دوه سوه لارې پرې خپرې وي. نو یقینا چې ما اول تدابیر دا و چې یو دیوال چې تاسو الحمدلله بیا به وګوري بیرون برجونه او دغه ټول، نو دا هم زر تر زره دام یو دیوال یو دروازه و هم ورته کېښودله، او یوه طعامخانه هم چې انشاءالله د قبلې خواته د مقام ولایت ده، دا طعامخانه هم چې یو وخت کې څلور پنځه سوه کسان په یو وخت کې هلته کولی شي چې ډوډۍ وخوري، دا اوس بالفعل زموږ مامورین پکې ډوډۍ خوري انشاءالله، هغه هم جوړه کړه. او مقام ولایت د یو اسلامي ټولنې دپاره بېدم یو مسجد ده، فکر کوم دا هم ښه نه و. نو مونږ یو مسجد هم په څنګ کې الحمدلله تعمیر کړی دی چې هغه اوس کارونه جریان لري، کېدای شي چې تاسو هغه وګورئ. بل سړک په څنګ کې چې د تګاب او الاسای او نجراب خلکو ته یوه ستونزه وه، نو دغه د مقام ولایت څنګ کې یو سړک و، دا هم تاسو به لیدلی وي چې پوخ شوی دی. اوس یو پوخ سړک لرو الحمدلله چې دا خلک لنډ داسې مقام ولایت ته راځي، خپل مشکل حلوي. شورای ولایتي زموږ بې تعمیره وه، لکه په مسلمانی تعمیر نه و، بېچارګان بس یو دوه کوټو کې دا خلکو سره لویه ستونزه وه. مونږ وکولی شو چې د هغې تعداد ډبره ما کېښودله، بېرته مې افتتام کړو، شکر دی چې اوس د ملت نمایندګان هغې کې ناست دي، ډېر داسې باعزت او باابرو. د شورای انکشافي تعمیر نه و، هغې ته مې یو تعمیر جوړ کړ چې افتتام یې کړه ورځو کې. او په څنګ کې کاپیسا کې برق، یعنی خلکو به خوب لیده چې کاپیسا کې برق څه دی، یعنی نو هم کولی شو چې د انرژي او د اوبو وزارت د مسؤلینو په همکارۍ، د برېښنا د رئیس نه ډېره مننه کوم چې زما هغه درخواست یې ومنه، زما خواهش یې ومنه چې زر تر زره دلته برق راغی، چې تاسو اوس وینئ چې مقام د ولایت هم رڼا لري الحمدلله، او په څنګ کې
حتی حصه دو تا حتی حصه اول تا او شاوخوا کلو تا دا اوس برق کارونه جریان لري. تر نجرا به برق رسېدلی ته به تللی تا به پایې په لاره لیدلي، او انشاءالله هیله مند یم چې په یو نیم کال کې به موږ د نغلو برق هم دا لاین راځي 110 کیلو واټه، چې بیا به د خیره یو کور هم په کاپیسا کې په حتی په الاسای په تګاب په نجراب کې بې برخه به نه وي انشاءالله. او موږ به وکولی شو چې یوه حیاتي فابریکه چې لکه د بهار نساجي فابریکه ده دا هم انشاءالله وکولی شو چې دا احیا شي او نورې داسې عامل منفي پروژې احیا شي. نو من په معارف کې الحمدلله ما 15 مکتبه تر 40 خپله داسې د تهداب د بنیاد ډبرې ایښي دي او تقریبا دیش مې افتتاح کړي دي. لکه دا لنډو شپو کې دغه دوه هفتې مخکې رئیس صاحب شورا ولایتي دلته حضور لري چې زه دی لاړو هغه لرې ساحو کې لکه درنامه یو کلی دی چې په کوبند کې هلته هم 40 صنفي او مکتب افتتاح کړ سنګ تعلم کې خود، او د کاپیسا د خویندو میندو دپاره هیڅ نه وه نسایي ولادي یو کلینیک یو صفحانه موجوده نه وه. موږ وکولی شو چې لاړو هلته هم یو شفاخانه افتتاح کړه یو روغتون. پښتو پیغامونه پیغام لرو پکتیکا دی ولایت بخښلو. السلام علیکم څنګه ما ډاکټر ولایت دی جلیل. السلام علیکم زموږ د غږیزو پیغامونو سیستم سره کله چې اړیکه نیسئ له دې اواز څخه وروسته